In the name of Allah, who is the most gracious and most merciful, this is me Sajidullah, and today we are going to discuss new chapter of Fundamental of Nursing second semester, loss, death and grieving. نو دا درې ټرمز به موږ په ډیټیل باندې ډسکس کوو. لاس څه ته وایي، ډیت اینډ ګریوینګ. نو اصل کې دا خو انټر کنیکټډ ټرمز دی، یو بل سره کنیکټډ دي، سنسټیو ټاپکس هم دي. نو اولی ټرم زموږ سره لاس دی، نقصان ته هم وایي. when you have something and it's no longer with you, it's called loss. لکه ستاسو یو څیز دی ستا نه ورک شو، نور د څه پاتې نه شو، نو دا ستا سره لاس شو، نقصان شو. ډیت، نو ډیت خو مرګ ته وایي، لکه د فرمن سیسیشن آف نارمل لایف فنکشننګ، چې ستا کوم نارمل لایف فنکشننګ و، ستا اکسیجنیشن و، ستا برین فنکشن و، هغې کار پرېښود، دا ډیت شو. اینډ ګریوینګ اصل کې ریسپانس ټو لاس وي. لکه تا ته نقصان وشو، یو څیز درنه ورک شو، هغې ته کم غم د هغې په یاد کې ته کم غم مناوې، هغه ته ګریوینګ وایي. نو دا ځکه یو بل سره کنیکټډ دي. لکه فار ایگزامپل ستا لب ون دی، ستا رشته دار دی، هغه وفات شو، دا ستا لپاره لاس شو که نه. ډیت خو د دې دا مرګ چې شو ډیت شو، او ګریوینګ ته چې دا کوم غم مناوې، دا ستا سره ګریوینګ شو. نو ځکه انټر کنیکټډ دي. بیا ابجیکټیو زموږ سره دا دي، اسس د فیزیولوژیک ساین آف ډیت. فیزیولوژیک ظاهري فزیکل ساین کوم دي د ډیت. آئیډنټیفای بلیف اینڈ اټیچیوډ اباؤٹ ډیت ان ریلیشن ټو ایج. د ایج مطابق ایج ریلیټډ اټیچیوډ او بلیف، لکه په ماشوموالي کې د ډیت په باره کې چا څه خیالي، بیا په های لیول لکه په کوم ایډلټهوډي. discuss the various ways of helping the dying patient meeting his or her physiological, spiritual and emotional needs. او هغه کوم طریقې دي کوم چې یو پیشنټ لکه ډاینګ، لکه مري بس مرګ ته نږدې، چې د هغه فیزیولوژیکل نیډ به څنګه هغه ته موږ ورکوو، سپریچول نیډ به څنګه ورکوو، ایموشنل نیډس. ډسکس کیر اف د باډي افټر ډیت. باډي ډیت شو، د هغې به د مرګ نه بعد به کم کیر ورکوي. ډسکس د لیګل امپلیکیشن اف ډیت. لیګل امپلیکیشن دی کوم دي، نو په هغې کې فیس یوتنیزي، هغه مخکې لاست کې بیا ډسکس شوي. ډسکرایب هاو نرس میټ ا ډاینګ پیشنټ نیډ اف کمفرټ. هغه خبرې ډسکس کوي چې په هغې کې دا به موږ ډسکس کوو، هغه خبرې چې کوم یو پیشنټ لکه مرګ ته نږدې، ډاینګ ته نږدې، او هغې ته کم نیډز د هغې پوره کړي چې هغه ته کمفرټ میلاو شي. ډسکس امپارټنټ فیکټر ان کیرینګ فار د باډي افټر ډیت. نو هغه کوم امپارټنټ فیکټرز دي چې څه کله یو باډي ډیټ شي، هغه به د هغې کیر به ته ورکوي. لیس چینجز دیٹ اکر ان د باډي افټر ډیت. هغه کوم چینجز دي چې کله یو باډي لکه ډیټ شي، هغې کوم چینجز راځي. define term related to loss and grieving. د grieving او د loss related چې کوم نور terms دي، لکه mourning شو، هغه به ډسکس کوو پکې. ډسکس کوبلر-راس theory to assess grieving behavior. د کوبلر-راس theory د کوم grieving د غم په باره کې چې هغې کې هغه responses هغه کټیګرایز کړي دي. identify common manifestation of grief. عام طور د ساین سمټم د غم څه دي چې کله یو انسان ته grief غم یو ته. discuss the effect of multiple loss on the grief process. اوس ملټیپل ډېر لاس چاته وشو، نو د هغې به اثر په صحیح په grief process باندې. apply the nursing process to grieving client. او grieving client باندې nursing process apply کول دي. introduction. birth and death are two aspect of life. ژوند او مرګ دا د ژوند سره تړلې خبرې دي. which will happen to everyone. دا به هر چاته به happen کېږي، به پیدایش به هم کېږي، بیا به مریم. dying and death are painful. dying او death چې دی، dying خو داسې چې بس رواني مړ شوی لانی روح ته خیږي، بس مرګ ته نږدې، او death خو چې کله مړ شي painfully and personal experience. دا personal experience دی که نه، که دا خو چاته ښکاري نه. for those that are dying، دا خلکو لپاره چې کوم مریم لکه هغه ته دننه فین کېږي، هر څه چې هغه روح د باډۍ نه وځي. and their loved one caring for them. او کوم loved one د هغه یا بچي یا مور او پلار د هغو دواړو دپاره پینفولي که نه. خو پرسنلي ډیت افیکټ ایچ پرسن انوالو ان ملټیپل وی. هر یو انسان چې کوم دی په ملټیپل وی کې په هغه اثر انداز کېږي. انکلوډینګ فزیکلي هم لکه چاته غم وشي، نو د هغې غم په ترو بیا فزیکلي دا خوراک نه کوي، دغسې خپل هایجین خیال نه ساتي. سایکولوژیکل دا ډپریشن ته لاړ شي، انزایټي ته لاړ شي، ډېر خفه لکه اپیټایټ امپیر شي، خوراک ته زړه نه کېږي. ایموشنلی انزایټي او ډپریشن ایموشنلی کې رال. سپیریچولي بعضې داسې خلک چې هغه نه څوک وفات شي، نو هغوی به دا د الله طرف او د الله مال و الله واغستو،
او سپیریچولی نیگیټیو ته هم شي تللی چې لکه بعضې خلک یې نیګیټیو خبرې کوي چې الله پاک زه دې لیدلی ما او دا ولې مړ شو دا نیګیټیو خبرې سپیریچولی مثلا داسې اینډ فاینینشلی او فاینینشلی هم د دې اثري لکه یو فیملی کې یو ممبر دی هغه د هغه کور مشر دی نو چې هغه وفات شو خو فاینینشلی د کور خرچې به څوک چلی دا یو اسپیکټ شو. سیکنډ داسې دی چې د هغه په مرګ باندې کوم په کفن د پن کومه خرچه راځي اکنامیکلی دا هم یو پرابلم شو. بعضې غریب خلک د هغو څه دا پیسې هم نه نو دا افیکټ د ډیت دی. بیا ډیفینیشن ډیت is defined as the irreversible cessation of all vital function. irreversible چې دوباره ریورس کیږي نه irreversible چې بس ختم شي cessation سټاپ کېدل ته وایي بندېدل ته وایي of all vital کوم چې اهم فنکشن دي د باډي هغه سټاپ شي permanently especially is indicated by permanent stoppage. specially دا څنګه انډیکیټ کیږي څنګه ښکاري permanent مستقل stoppage بندېدل of the heart rate بند شي pulse rate ختم شي respiration ساه نه اخلي and high brain function کوم چې ستا سیریبرم دی سیریبلم دی د هغې چې کوم فنکشن دی هغه ختم شي د برین ټوټل. death is the cessation or permanent termination of all biological functions. ستا باډي کې چې کوم all biological functions دي که هغه breathing دی سرکولیشن دی برین چې کوم فنکشن دی دا ټوټل ټرمینیشن ختم شي permanently ختم شي دوباره بیرته نه راځي. that sustain a living organism کوم چې د یو living organism د برقرار ساتلو لپاره پکاري دا بند شي. dying means approaching death مرګ سایډ ته چې رواني. physiologic sign of death بس physiologic ظاهري. the poor main characteristic changes are loss of muscle tone. muscle tone چې دی مسل مخکې نه سختي دا هغه لاس چې دا مسل پاسته چې هغه ټون پکې ختم شي کوم نارمل ټون چې و هغه به کوم نارمل حالت کې و چې ته اکټیوي کله. slowing of the circulation سلو شي هارت ریټ سلو شي یعنی به ورو ختمیږي بس بیا ختم شي اخر. changes in the vital sign کې چینج راشي هارت ریټ دی هغه کم شي ورو بیا ورکیږي بلډ پریشر ختم شي. سنسري انفیرمنټ ته بیا لکه هغه کې سنسیشن ختم شي که ته له خپس کونډې لاس کونډې هغه ته بیا پته نه لګي. د فالوینګ ګایډلاین فار فیزیشن از انډیکیشن اف ډیت. دا لاندې چې کوم ګایډلاین دي دا به تا یو فیزیشن ته دا ښه چې باډي ډیټ شوې ده. ټوټل لیک اف ریسپانس ټو ایکسټرنل سټیمولای ټوټلی ایکسټرنل چې کومه سټیمولای ایکسټرنل کوم چینج کړه ته هغه ته غږ کې که لکه خوځې را خوځې دا سټیمولای هغه ته ریسپانس هغه نشي ورکولی. no muscular movement especially breathing د مسل چې کوم موومنټ دی دا ختم شي. breathing کې کوم مسل یوز کیږي. no reflexes آی ریفلیکس ګوري د خپې نه ریفلیکس ګوري دا کوم چې دا فټیلا د دینم ریفلیکسز چک کیږي ډاکټران ته ګوري دا ریفلیکسز پکې ختم شي. فلیټ انسیفالوګرام ای سی جی چې کوم دا هغه پلیټ چې هغې چې کوم ویو یې هغه پکې ختم شي. اوس belief and attitude about death in relation to age. د ایج مطابق د مرګ په باره کې ستا کوم سوچ ستا کوم یقین دی نو هغې خبره اوس کوي. in pensu to 5 year د ماشومتوب نه د 5 year پورې د انسان څه سوچي د مرګ په باره کې does not understand concept of death. د death concept باندې نه پوهېږي چې مرګ څه ته وایي. believe death is reversible. او دا death چې دا reversible د temporary departure or sleep یا د یو شارټ وخت لپاره departure جدایي ده یا لکه اکثر چې په کور کې مړی وشي نو ماشوم نه څوک تپوس وکړي وایي څه شو وایي وده دی که نه لکه هغه ته پته نه چې ډیټ څه ته وایي یا دې څوک وکړي وایي څه شو وایي سعودي ته تللی دی یا کراچۍ ته تللی بیرته راځي نو ټیمپرري ډیپارچر یې ګڼي. بیا چې کله د 5 نه د 9 year پورې انډرسټینډ ډیت از فاینل بیا درته پته ولګي چې بس څوک مړ شو نو هغه بیا نه راځي. بلیو اون ډیت کین بي اوایډ. خو خپل دا نه مني چې زه به مرمه خپل ډیت اوایډ کوي وایي زه به نه مرم. believe wishes and unrelated actions can be responsible for death. او دا سوچي چې لکه unrelated wishes چې دا غیر ضروري خواهشات یا غلط کارونه unrelated action غلط کارونه څوک کوي نو هغه د مرګ دپاره responsible هغه به مري. بیا د 9 نه 12 year پورې begin to understand own mortality. بیا هغه ته پته ولګي چې زه به مرمه. express in afterlife and fear of death. بیا و چې زه به څه کومه په قبر کې ویریږي د مرګ نه ډېر سخت ویریږي نو دا په دغه ایج کې دی. بیا 12 to 18 may still hold concept from previous developmental stages. بیا ما کنسپټ لږ ډېرې په دماغو کې ځکه دا هم دومره لکه میچور ایج نه may seem to reach adult. د adult ته رسېدو پورې
perception of death but be emotionally unable to accept it. بیا ورته داسې پرسپشن کېږي زه به مرم خو ایموشنلی نه اکسپټ کوي. لکه موږ به په ځان اپلای کړو که نه. زه تاسو کوم سټوډنټ چې تاسو چېرته خپل مرګ په باره کې سوچ کړی هېڅ چا هم نه دی کړی. هسې موږ وایو په خوله باندې خو لکه صحیح سوچ چا نه دی کړی چې زه به مرم. نو دغه شان په دې ایج کې دغسې چې ایموشنلی نه اکسپټ کوي. هسې وایي پرسپشن اف ډیث ورته راځي چې لکه زه به مرم خو ایموشنلی نه اکسپټ کوي. بیا 18 to 45 years د 18 نه د 45 پورې his attitudes toward death. بیا attitude toward death سایټ چې زه به مرم سوچ یي چې هر انسان به مري. influenced by religious and cultural belief. دا ریلیجن اسلام کې موږ وایو که موږ مړه شو نو جنت ته به لاړ شو نو په دې باندې د انفلوئنس کېږي. بیا د مرګ نه نه یېرېږي. کلچرل بیلیف د کلچر چې کوم بیلیف هغه هم په دې اثر انداز کېږي ځکه دا خو بیا ینګ ایج دی. بیا د 45 نه د 65 ایئر پورې ایکسپټ اون مارټیلیټي. بیا خو غریب بوډا شي بیا خپل ځان خپل مارټیلیټي خپل مرګ قبلوي چې زه به اوس مرمه. انکاونټر ډیث اف پیرنټس and some peer experience. ځکه دا ځکه انکاونټر کن چې د خخ ملګري د ایج مطابق د عمر مطابق هغه هم تی جدا شي مړه شي د مور پلار هم په دې ایج کې زیات تر مري. نو د ډېر خلک انکاونټر کړي ډېر مرګونه لیدلي بیا و چې زه به مرمه. بیا چې په 65 نه بر شي بیا خو عمر خسي واشي. فیر پرولانګ ایلنس. بیا د غټو غټو بیمارونه یېرېږي ځکه چې څوک بوډا شي نو چاته د جوړونو بیماري چاته د زړه مسلې د هغو نه یېرېږي. sees death as having multiple meaning. د هغه لپاره بیا د مرګ چې دی مختلف معنی لري. freedom from pain و چې زه مړ شم نو د دردون نه ویله وزګار شم. reunion with already decreased family decreased family چې already کوم خلک د دې په فیملی کې وفات شوی نو هغه بار بار یادوي و چې زه مړ شم د هغو سره به میلاو شم. نو دا د ایج ریلیټډ هغه کنسپټ دی د ډیث په باره کې. بیا dying patient we may help the dying patient meet his. so کم نیډز به موږ پوره کوو. فیزیولوژیکل نیډ سپیریچوال ایموشنل. نو فیزیولوژیکل نیډ آف ډاینګ پیشنټ کوم دي؟ پرووایډینګ پرسنل هایجین میجر د صفایي خیال به ساتي. کنټرولینګ پین درد پی د درد خیال به ساتي. میډیسنز به ورکوي. پین کیلر به ورکوي. ریلیوینګ ریسپایریشن ډیفیکلټي. ریسپایریشن کې هغه کوم مشکلات دي لکه هغه ته تکیه یا بالښت ته پرووایډ کړي چې سر وله راپورته کړي یا ته اکسیجن مشین ولګوي. نو دا د هغې فیزیولوژیکل نیډ شو. اسسټینګ ود موومنټ. اوس وایي چې ما لږ پاسوه یا وخوځوه مې نو هغه کې اوس مدد کوي. نیوټریشن ښه خوراک ورکوي او هایډریشن اوبو اینډ الیمینیشن پیټرن چې کوم دی د هغه پرووایډ کمفرټ ټو د پیشنټ اینډ ریلیوینګ پین. هغه ته کمفرټ پرووایډ که سکون ورته پرووایډ که په ته دا چې کوم بیډ دی بیډ لینن دی هغه ورته چینج که صفایي ورته پرووایډ کړه نو هغه ته به کمفرټ میلاو شي. او چې کوم درد پرې د هغې دپاره میډیسن ورکړه. سپیریچوال سپورټ. آیډنټیفای پیشنټ سپیریچوال نیډ. اول خو د هغه سپیریچوال نیډ وګوره مسلمان دی هندو دی عیسائی دی نو هغه مطابق لکه مسلماني نو لکه سپیریچوال نیډ هغه چې د الله تعالی سره رابطه مضبوطه کړه. ریسپیکټ د بیلیف اف پیشنټ. د هغه د بیلیف خیال ساته. دا نه چې هندو مریض دی یا هندو دی یا عیسائی دی ته وایي چې مسلمان نه دی زه ورته کیر نه پرووایډ کوم. نو د هغه د بیلیف به خیال ساتي. هغه ته به ریسپیکټ ورکوي. be willing to listen and discuss issue of spirituality. او لکه د هغه چې کوم spirituality د کوم که هندو دی نو هغه خبرې د خیر دی غوږ ده. spirituality issue هغه سره ډسکس کوه چې هغه تسلي کېږي. demonstrate empathy. ته هغه ته همدردي شان اوسه کوه چې هغه ته پته لګي دا زما سره همدردي شو کوي. provide a supportive presence. supportive presence ورکوه. د مریض څه څوک نه وي چې زه یم که نه supportive presence چې ستاسو پرابلم یې زه به یې حل کوم که نه. ریپر ټو کمیونټي ریسورس آر سپیریچوال لیډرز. سپیریچوال لیډرز هغو ته یې ریفر کړه لکه په کوم چې سپیریچوال لیډر زمونږ د مولیان شو دغه شانې په هندوانو کې فنډد شو هغو ته یې ریفر کړه. اکنالج اینډ پرووایډ فار د ریچول. لکه د هغه چې کوم ریچول دی هغه ته تسلیم کړه. که مسلمان دی نو مونځ دپاره هغه ته چې مونځو ته دپاره ورته انوایرمنټ پرووایډ کړه. که هندو دی میډیټیشن کې د هغو چې خپل دغه د هغې چې کوم ریچول دی. ریچول تاسو نه ویل چې په ریګولر بیس باندې په یو ریلیجن کې یو کار کي هغه ته لکه موږ مونځ 15 ټیمه کوو سهار غرمه ماښام دې ته ریچول وایي. بیا ایموشنل سپورټ کې کمپیشن. ته هغه څه ډیزایر ټو هیلپ. هغه ته داسې شو که چې زه ستا سره هیلپ کوم خواهش. ریسپانسیونس ټو ایموشنل نیډ. هغه یا جاړي یا خفه دی ته هغه ته ریسپانس ورکوه. مینټین ا پازیټیو اټیچیوډ. د هغه
پازیټیو اټیچیوډ مینټین وساته، ښې خبرې ورته کوه، ایکسپریسینګ امپتي هغه ته همدردي شو کوه، اټینډینګ وشز هغه څه خواهش وي هغه تا ته وایي نو هغه له پوره کوه، بینګ پریزنټ اولته اوسېږه هغه خوا ده چې ایموشنلی هغه سپورټ میلاوي، ځکه چې هغه هسې مرګ ته نږدې که نه، نو دا ایموشنل سپورټ دی د هغې. پرووایډینګ کمفرټ کې بیا دیو کټګرایز کړي دي لږ شانې اټس امپارټنټ to know step you can take to provide comfort during the last days and hour. په لاست دا اهمه خبره چې ته دې ته دا په اخري ټایم کې چې کله یو انسان مري، اخري ورځې شوي، اخري ګنټې شوي، چې ته هغه ته کمفرټ ورکړي. ناټ ایټینګ که خوراک نشي کولی، فیډ سمال سپون فل پوټ وړې قاشو کې لږ لږ خوراک ورکوه. یوز آیس چپس آر ډم سپنج یا دې ته آیس چپس دې ته وایي د واورې دا وړو وړو ټوکرین چې دا خولې وچه شوي دا ولم یا ډم سپنج چې دا سپنج نه دی، سپنج شانته لونکي خو بیخي لون نه چې بیرته لږ وزبېښي او لږ لږ لون یې هغه وله په دې شونډو پسې دا راکاږي چې دا شونډې لمدېږي. ټو کیپ د ماوت مویسټ چې خولې لمدی. دویم نمبر پرابلم صحیح ډراینس اراؤنډ د فیس، مخې اکثر وچیږي اراؤنډ د فیس. یوز ا ډم کلات لمده کپړه استعمالوه. ټو ریلیو ډراینس اراؤنډ د آی اپلای لپ بام آر پیټرولیم جیلی ټو د لپس. لپس لپاره چې کوم پیټرولیم جیلی د غوړ سیز د غوړ چې د دې د شونډې غوړې ساته بس. لیبر بریتینګ په ساه اخیستو د تکلیف دی. جنټلی ټرن د پرسن هیډ دا سر را چوت کا، ایجسټ فیلو آر رایز د هیډ اف د بیډ یا دغه بیډ چې کوم سر دی هغه را چوت کا یا ورته فیلو پرووایډ کا. بالغ یوز ا کول مسټ هیموډیفایر، هیموډیفایر استعمال کړي چې صحیح ساه والي. آسک هیموډیفایر اکسیجن ماشین چې لګېدلی چې دا کوم ایر دی دا مویسټ کوي لمدی. آسک د میډیکل ټیم اباؤټ میډیکیشن آر یوز اپ اکسیجن، هغو پې خبر کړه چې میډیسنز کوم ضرورت یا اکسیجن ورته لګولي. ایریټیشن سکن ایریټیشن جنټلی اپلای لوشن ټو ډرای سکن، ډرای سکن دی د لوشن ورته پرووایډ کړه. لرن هاو ټو موو اینډ ایجسټ د پرسن سیفلی، او چې دا تا ته یاد وي چې ته د سیفلی ښه په محفوظ طریقې سره هغه کوم یو بیډ نه بل بیډ ته وړه چې څه زخم ورته پرووایډ څه زخم ورته ونه شي. اینډ بیډ ټو اوایډ د ډیولپمنټ اف بیډ سورس، چې بیډ سورس نه بچي. نو چې کوم د سیفلی کوم طریقې چې هغه تا ته یاد وي. بیا انکانټیننس کنټرول یې نشته، په یورین نشته، سټول باندې نشته. لرن هاو ټو چینج انکانټیننس پیډس، چې کوم انکانټیننس پیډز هغه ته لګېدلي د هغې دپاره چې کوم یورین ابزارب کوي هغه پیډز ورته لګېدلي هغه چینج کوه ته. آر آسک اباؤټ د یوز اف کیتیټر، یا ورته کیتیټر ورته پاس کا. یا بل بیا ایجیټیشن او کنفیوژن، هغه غوسه کېږي ډېر زیات، دماغي طور ګډوډېږي ایجیټیشن او کنفیوز کېږي. سپیک کاملی اینډ بی ری اشورینګ، په قلار او څه خبرې کوه. ری اشورینګ دوباره ته هغه نه یقین دهاني کوه. هولډ هینډز آر یوز ا جنټل ټچ اف اټس کمفرټینګ، لاس یا داسې ونیسه یا جنټل قلاره ټچ ورکړه ځکه چې هغه ته سکون میلاو شي. ریمایند د پرسن ویر هی آر شي از اینډ هو از دیر، او هغه ته یادوه چې لکه ته څوک یې، هغه څوک دی او په کوم ځای کې موجود دی. آسک د میډیکل ټیم پار هیلپ اف سګنیفیشن ایجیټیشن، اگر اوس کو بیخي سخته پیراله او ګډې وډې شروع کړي ستا کوم ټیم در سره هغه ته انفارم کړه چې هغه هم راشي د هیلپ لپاره. بیا پین درد دی ورته ګیو پین میډیکیشن از ډایرکټډ. آسک د میډیکل ټیم ټو ایجسټ میډیکیشن اف نیډډ. پین کیلر ولا ورکا چې کوم ضرورت دی د کوم میډیسنز خپل ټیم سره ډسکس کا. سنسیټیویټي ټو ټمپریچر، یا ټمپریچر سنسیټیو. pay attention to clue to whether the person feel hot or cold. که یخنی نو هغه ته به ګرم انوایرمنټ پرووایډ کړي، که ګرمي یخ انوایرمنټ. adjust the room temperature and bedding is needed. نو چې که روم ټمپریچر ټیک نه دی نو هغه ته ټیک کا، او چې کوم په بیډ کې ورته څه پرابلم یا هغه مو ته ټیک کا. بیا فزیکل چینجز افټر ډیت، د مرګ نه بعد فزیکلی کم کم چینجز راځي. اول خو داسې دی چې پیوپل چې دی پیکس اینډ ډایلیټډ، لکه نارملی ته یو چا ته لایټ ورنږدې کوې نو د هغه د پیوپل سایز کمیږي که نه، او چې لایټ ترې را لرې کوې ساري چې لایټ ورنږدې کوې پیوپل سایز چې دی هغه کمیږي، او چې لایټ ته را لرې کوې نو پیوپل سایز لکه د هغه نه را جدا کوې نو هغه پیوپل سایز بیا سیوا کېږي. نو په دې کې دا چې ته پرې لایټ اپلای کوې خو هغه شان ډایلیټډ لکه کمیږي نه، چې لایټ ورته ورنږدې هم کړي نو پیوپل سایز نه کمیږي. پیوپل سایز ولې کمیږي سیوا کېږي؟ لایټ ایډجسټمنټ هغه که یا به تاسو بیا په اناټمي کې ووایي. بیا الګر مارټس دی،
ریپټ کولینګ اپ د باډي د باډي یخیږي. اوس دا څومره یخیږي لکه اوس په یوه ګنټه کې چې کوم دی یو فارنهایټ یا 1 ډیګري سنټیګریډ دا کمیږي. 1 ډیګري سی چې کمیږي تر کوم حده پورې کمیږي؟ روم ټمپریچر پورې. لکه که د روم ټمپریچر 20 ډیګري سی دی نو دا به دې ته رارسي بیا به نور نه کمیږي. خو په یوه ګنټه کې څونه 1 ډیګري سی. نو دا اصل کې دې دپاره یوز کېږي که نه چې کله د دې نه د مړي هغه ایج معلومه چې دې څونه ټایم وشو چې دا لکه وفات شوی دی. نو هغه به دې نه معلوموي چې ټمپریچر ولې وګوري چې وی ګوري نو هغه د لکه د 37 نه اوس 30 ته راکو شوی نو هغو ته پته ولګي چې 100 ګنټې د دې وشوې. ریګر مارټس سټیپنینګ اپ د باډي ډیولپ 2 to 4 hour after death. باډي بیا ونیخلي هغه سټیپنس پکې راشي. اکثر که تاسو خیال کړئ چې کوم څوک مړ شي هله زنه تړي زنه ونه تړي نو بیا یې خوله کولا وپاسي. د هغې وجه څه چې سټیپنس په باډي کې راشي. نارمل چې کوم د باډي هغه میکانیزم او نرو نه چې کوم میسج یو دا بندي کولاوي هغه بند شي سټیپنس پکې راشي. دې ته ریګر مارټس وایي. بیا لیور مارټس دی پرپل ډسکلریشن اف سکن اینڈ ډیفینډنٹ ایریاز. خاص ایریاز مخ شوازګي نه زیړ شي. ولې زیړ شي؟ بلډ سپلای بند شي نو چې کوم بلډ په دې مخ کې دی هغه هلته پاتې شي دا زیړېږي. ولې دې انسر دا دی چې که تاسو خیال کړئ بلډ کې چې دی هیموګلوبین دی په هیموګلوبین کې بیا آیرن دی نو چې کله دا بلډ د ډېر وخت په روزې پاتې شي دا هیموګلوبین بیا آیرن او ګلوبین ته چینج کېږي. نو آیرن چې دی نو دا بیا ټیشو ته د ټیشو کې مختلف قسم پروټین دي دا د پروټین سره بیا ریاکشن وکړي نو دا بیا په دې کې پراډکټ جوړ کړي مختلف لکه آیرن سلفاید جوړ کړي. آیرن سلفاید ورته وایي. نو آیرن سلفاید چې کله جوړ شي نو دا بیا د دې کلر چې دا زیړ دی نو دې د وجې دا سکن ته بیا ډیفیوز شي نو د سکن کلر بیا زیړ ښکاري. کیر افټر ډیث. اوس د مرګ نه بعد به کم کیر ته ورکوي. ډیث ډیکلریشن یو خو د مرګ اعلان به وکړي. ډیث سرټیفیکیټ بای فیزیشین. خو ډیث به څوک لکه اعلان به ډیث څوک کوي؟ ډاکټر به کوي. سرټیفیکیټ به ډاکټر ورکوي. اټاپسي ریټن انفارمیشن. اوس کو هغه دا غواړي چې دا څه د وجې مړ شو اټاپسي کول غواړي نو د هغې پر ریټن پرمیشن به هغه د هغې نه والي نو بیا به اټاپسي کوي چې د ډیث کاز یې معلوم شي. لکه دې کې وجه ګوري ګنج چې څه د وجې مړ شو. کسټم اینډ پرنسپل آر کیپ ان مایند. اوس مختلف رواجونه د خلکو لکه هندوان خپل مړی سیزي مسلمانان یې ښخوي د هغې مطابق به ته خیال کې هغه کم استاذه کم مریض چې دی او کم وفات شوی د هغې به د هغې مطابق خیال ساتي. پوزیشنینګ باډي سټیټ اینډ آرمز لیډ ایټ د سایډ. باډي به سیده په بیډ باندې سملی او لاسونه به سایډ تی. آی آر کلوز ایز ان سلیپ. سترګې به وله پټې کړي څنګه چې په خوب کې پټي. ډینچر آر ریموو. کم ډینچر دی غاښونه آرټیفیشل هغه به ترې لرې کړي. فروپ چین ان فوزیشن ویت بینډیجنګ. زنه به وله وتړئ. ریموو آل افلینسز یوز فار پیشنټ کیر. د پیشنټ کیر دپاره چې کوم څیزونه استعمال شوي به ترې ریموو کړي. کیتیټر شو ټیوب نور انجي ټیوب څه چې ورته پاس شوي دي به ترې ریموو کړي. ریموو آرنیمنټ اینډ لیس دیم ټو ریلیټیوز. کوم آرنیمنټس دي کوم زیورات دي ګاړۍ شوه یا د غاړې امیل شو والی شو هغه چې کوم دي نو هغه به ترې ریموو کړي او چې کوم ریلیټیوز دي رشته دار دي هغو ته بیا واله کړي. آل آرپیسز آر ټو بی فلګ وت کاټن ټو پریوینټ اسکیپ اف باډي ډسچارج. د باډي نه چې کوم آرپیسز دي کوم سوري دي هغه ټول ته به ته کاټن پرووایډ کړي که هغه پوزه ده خوله ده اینس دی ټول چې ډسچارج دې ونه شي. پریوینشن اف سپریډ اف ډیزیز چې لکه اوس داسې بیماري چې هغه خورېږي نو د هغې به ته پریوینشن کې سیلینګ باډي د باډي به بندې یا په تابوت کې بندې یا نور چې کوم د سیلینګ چې د هغې کېږي لکه نو ته دننه اکسیجن ورځي نه ته بهر ته اکسیجن راوځي نور خلکو ته بیماري ونه شي. سینډ باډي کلین اینډ نیټلی ډریسډ. اوس که ته باډي سینډ کې بیا د اسپتال نه وباسي نو هغه به ښه صفا وي او ډریس به چې کوم د هغې لپاره خاص ډریس دی. نو اوس بعضې لکه اوس مسلمانان چې نو هغه زیات تر خپل مړي په اسپتال کې نه لمبوي کور ته وړي نو دا اصل کې دا کلچر خیال ساتلی. ان آیډنټیفیکیشن ټیګ. د آیډنټیفیکیشن خپل ټیګ چې هغه په باندې ولګي چې دا یې نوم دی خپل نوم چې پته بیا لګي چې دا څوک دی. if relatives are present then body is handed over them with proper written legal authority permission. اوس کو خپل رشتہ داري موجودي نو هغو ته حواله کو لیګل اتھارټي پرمیشن چې پراپر سرټیفیکیټ به هغو ته حواله کړي
maintain record of death and inform to authority for register of death. ځان سره ریکارډ وساته چې کوم اتھارټي دې دپاره چې کوم دا ډیث ریکارډ ځان سره ساتي نو هغو ته بیا خبر ورکړه. بیا لیګل اسپیکټ اف ډیث. لیګل اسپیکټ اف ډیث قانوني طور کوم طریقې دي د ډیث چې په هغې کې لکه ډیث وشي نو قانوني طور ته د هغه څه شی کولی د مرګ نه بعد. Federal and state law require that institutions develop policies and procedure for certain events that occur after death. بعضې لکه خلکو دا لاز فیډرل قانوني طور جوړ شوي دي چې داسې پروسیجر چې د مرګ نه بعد ضروري نو هغه پکې بیا کوي. ریکویسټینګ ارګن اور ټیشو ډونیشن. یا څوک داسې وي چې څه ارګن یا ټیشو ډونیشن کول غواړي نو د هغې لپاره خاص یو طریقه کار کوي. یا اټاپسي کې د اټاپسي لپاره هم د فیملی ممبر نه پرمیشن غواړي چې موږ له اټاپسي کوو چې کاز اف ډیث یې معلوم کړي. سرټیفایینګ اینډ ډاکومنټینګ د اکرنس اف ا ډیث. څه د وجې مرګ وشو هغه ډاکومنټ کول، د هغو نه تپوس کول چې دا څه د وجې مړ شو نو هغه ډاکومنټ کول دا هم لیګلي به کې. پرووایډینګ سیف اینډ اپروپریټ پوسټ مارټم کیر. د مرګ نه بعد چې کوم خاص پوسټ مارټم کیر دی چې هغه به صحیح طریقې سره نو دا لیګل اسپیکټ اف ډیث دی. لیګل اسپیکټ اف ډیث بیا ډیث مسټ بی سرټیفایډ بای فیزیشین. نو ډیث سرټیفیکیټ به فیزیشین ورکوي. په دې سرټیفیکیټ کې بیا لیکي چې څه ټایم مړ شو، نوم یې څه دی، د څه د وجې مړ شو. ان انیوژوال ډیث ان اټاپسي. اوس کو لکه انیوژوال ډیث وشي هغې لپاره به اټاپسي کوي، پوسټ مارټم ایگزامینیشن. د مرګ نه بعد ګوري چې د هغې کاز معلوموي څه د وجې مړ دی. مې بي ریکوایرډ ریکویسټ فیملی ممبر کنسنټ. د هغو رضا به پکې پکار ان سګنیچر فار اټاپسي چې اټاپسي وکړو که وی نه کړو. سیورل ریزنز فار ا ډیث بیکمینګ ا کیس فار د کارنر. اوس مختلف داسې څیزونه چې هغه د مرګ یو کیس پې ته شی جوړولی لکه ډیث بای سسپیشیس مین آر ناټ انډر ا ډاکټر کیر. اوس که ته په شکي چې دا یا د ډاکټرانو وجلی دی د هغې پته به ولګي په هغې باندې هم کیس کېږي. ډیث ریزلټینګ فرام اکسیډنټ یا د اکسیډنټ په وجه مړ شوی چا ویشتی دی نو هغې پته به ولګي. کلاینټ هیز بین لکه په هغې ته کیس شی کولی. کلاینټ هیز بین هاسپیټلایز فار لیس دین 24 hours. یا کلاینټ چې دی نو هاسپیټلایز شوی دی خو ټایم یې چې دی لیس دین 24 hour دی نو په دې باندې هم کیس کېږي. اوس د دې دپاره خاص لاګان دي لیګل لکه ډاینګ پرسن بل اف رایټ. اوس یو څوک دی که نه د هغې دپاره پیسیو ایتنوزیا شوه، کلیفورنیا لا شوه، کلیفورنیا نیچرل ډیث ایکټ شو. دا درې د دې دپاره دا یو انټرنیشنلي لاز. نو ډاینګ پرسن بل اف رایټ کې دا چې ته کلاینټ ته ووایې چې تا دا پرابلم دی او ښه کېږي نه نو هغه بیا ځان لپاره هغه بیا د هغه خوښه ده چې وایي ما ته ټریټمنټ برقرار وساتئ ټیک ده وایي مې را ساتئ بیا په خپله باندې مړ شي. بیا پیسیو ایتنوزیا کې داسې چې پیسیو ایتنوزیا کې هم دقسې ټرمینلي ایل پیشنټ خو هغه په خپله باندې ووایي چې لکه زه نیچرل ډیث غواړم چې په خپله دې بس مړ شم دوایانې بس بندې کوي را دا ته پیسیو ایتنوزیا وایي. نو دا لکه ورلډ وایډ اکسیپټډ خو نه ده خو په بعضې ځایونو کې اکسیپټډ ده. بیا کیلیفورنیا لا 1976 چې 1976 رایټ ټو ډای. نو دې کې رایټ ټو ډای داسې که نه چې دا کم پیشنټ دی د تکلیف سیوای نو دا په خپله باندې ډاکټر ته یا ووایي چې لکه ما داسې میډیسن یوز کا چې بس زه مړ شم ځکه چې د هغه پین د وجې هغه ته دونه تکلیف وي. نو په دې کې اکثر داسې طریقه کار کوي. باربیچوریټ نوم به تاسو اورېدلی. باربیچوریټ دا د نشې د وایي ده چې دا ستا برین اکټیویټي سپریس کوي نو دا وله به زیات مقدار کې ورکړي. باربیچوریټ چې وله ورکړي د برین چې کوم دی دا سپریس کړي. په برین کې خو ټوټل سنټرې دي دا ستا کوم اکسیجنیشن بریتینګ سنټر چې کوم دی بریتینګ میډول او بلانګیټه دا سپریس کړي نو لږ ټیم سره بیا هغه مریض په خپله باندې مړ شي. نو دا دقه لا ده ځکه دا یې الاو کړې ده خو دا په مسلمانانو کې چې کوم ده جایز نه ده او په بهر ملکونو کې دا الاو شوې ده. لاست ون کیلیفورنیا نیچرل ډیث ایکټ داسې چې لکه په دې کې د مریض دې ته ایډوانس ډایرکټیو ورته هم وایي ایډوانس هیلث ډایرکټیو چې په دې کې داسې چې یو مریض په خپله غواړي ډو ناټ ریسسیټیټ. دا به تاسو اورېدلی چې ډو ناټ ریسسیټیټ. په دې کې داسې چې یو مریض ډاکټر ته ووایي چې زه مړ کېدم نو نیچرلي مې پرېږدوئ لکه سی پی آر ماله مه کوئ بس مړ کېدم جو مړ کېږم دی. نو دا هم لکه ډو ناټ ریسسیټیټ په دې نوم باندې لکه دا به داسې کار وکړي چې ډو ناټ ریسسیټیټ یو دغه به دې یو فارم به دې له جوړ کړي او دا به ورته ساین وکړي دا پیشنټ په خپله باندې چې که زه مړ کېدلم نو زما ریسسیټیشن منه کوئ ما ته به سی پی آر نه کوئ.